حکمتیار ټول کمیسیون ته اختار ورکړ. ملګرو هغه سیاسي څیره چې ټول عمر یې په افغانستان کې تیر کړ او اخیر یې هم 70,000 رایې وړې. ملګرو حکمتیار ولې په کمیسیون تور پورې کړ ویډیو تر اخیره وګورئ. درنو لیدونکو او مینهوالو السلام علیکم، وخت مو پخیر. ولسمشری د ټاکنو نومان ګلبدین حکمتیار وایي چې د ټاکنو کمیسیون د دوی رای غلا کړی دی. هغه د ټاکنو کمیسیون په غلا تورن کړی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون تیره ورځ د ولسمشری د ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان کړې چې تر مخې ولسمشر غنی 50.4% رای ترلاسه کړې او په لومړی پړاو کې ګټونکی شو. تر اشرف غنی وروسته عبدالله عبدالله دویم راغلی چې 9.25% رای ترلاسه کړې ده او ورپسې بیا ګلبدین حکمتیار دی چې 11,243 رایې ترلاسه کړې دي او د رایو سلنه 3.5% ده. ګلبدین حکمتیار چې نن د ولسمشری ټاکنو د پایلو د اعلان په اړه رسنیو ته خبرې کولې، هغه وویل چې د ټاکنو په ورځ به یو شمیر محلونو کې بایومیټریکي وسایل ورک شوي او د دوی صندوقونه بیرته خالي مرکز ته استول شوي دي. هغه همداراز زیاته کړه چې هیچا تمه نه لرله چې ټاکنو کمیسیون دې تر حده له درغلیو ډکې او دروژنې پایلې له خلکو سره شریکې کړي. هغه وایي چې په وار وار یې له یاد کمیسیون نه غوښتنه کړې چې په هغو سیمو کې له سره ټاکنې وکړي چې بایومیټریکي وسایل لی ورک شوی دی، خو ټاکنو کمیسیون غوښتنو ته هیڅ ځواب نه دی ورکړی. د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیز ټیم مشر ګلبدین حکمتیار وایي چې امریکا هیڅکله هم نه غواړي چې په افغانستان کې داسې یو څوک واک ته ورسیږي چې هغه دې د هیواد ازادۍ ته ژمن او په دې برخه کې ځانونه ثابت کړي وي. هغه پر امریکا او ناټو هم تورونه ولګول چې د حزب اسلامي د نفوذ زیانمنولو لپاره یې ډېرې هڅې وکړې، خو د هغه په وینا چې دوی د بریالیتوبونو بېلابېل پړاوونه وهلي دي او هیڅوک یې د ټوټه کولو وړتیا نه لري. هغه همداراز وایي چې په هره کچه به د خلکو پاکو رایو نه دفاع کوي. دا په داسې حال کې ده چې عبدالله عبدالله هم د ولسمشری ټاکنو د پایلو له نه منلو انکار کړی دی او وایي چې ټاکنو کمیسیون درغلي کړې ده او که چیرته پاکې او ناپاکې رای جلا شي نو دوی بریالي دي. همداراز رحمت الله نبیل هم په خپلو خبرو کې ویلي دي چې دوی او ملت او د ولسمشری ټاکنو پایلې نه مني. درنو لیدونکو، کچیر غواړی چې ورته تازه مهم او لنډ خبرونو څخه ځان خبر کړئ، زموږ چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ. مننه له توجه نمو.